دا وخت چې تاسو ګورئ دا ټورسټ دی په سایکل په ذریعه باندې د کراچۍ نه چې دی دوی بریکوټ ته راورسېدل او د دوی د باقاعده استقبال دپاره د وابډا سب ډویژن بریکوټ آفس مخې ته چې دی د دوی استقبال دپاره چې دی د وابډا اهلکار ولاړ دي. د دوی پراپر استقبال لپاره چې دی د ښار دغه کېږي دوی ته ښارونه چې دی اچولی کېږي دا تاسو ګورئ د وابډا سب ډویژن بریکوټ د آفس مخې ته د دې سایکل په ذریعه باندې چې دی دوی راغلل بریکوټ سب ډویژن ته راورسېدل. نام بتائیں اور یہ بتائیں کہ کہاں سے آپ تشریف لائے؟ کراچی سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام عطا اللہ بلوچ، میرا تعلق مشکی بلوچستان سے ہے. میں وابڈا کیسکو ٹیم کا سائیکلنگ ٹیم کا کھلاڑی ہوں. آل پاکستان وابڈا ایڈرو یونین کی جانب سے امن یکجہتی اور وابڈا بچاؤ ملک بچاؤ مہم کے سلسلے میں 14 اگست 2020 کو حاجی رمضان صاحب کی قیادت میں کوئٹہ سے روانہ ہوا. میں سندھ کے مختلف شہروں پھر پنجاب کے مختلف شہروں سے ہوتے ہوئے میں خیبر پختونخوا میں داخل ہوا. میں کل پشاور سے درگئی، آج درگئی سے یہاں بریکوٹ پہنچا ہوں. بریکوٹ کے عوام نے بریکیٹ کے دوست نے جب بریکوٹ تو وابڈا کے دوستوں یونین کے سب ڈویژن کے چیئرمین بخت محمد خان کی قیادت میں وابڈا کے دوستوں نے میرا بھرپور استقبال کیا اور آر پہنایا. میں بغیر ہینڈل بغیر جو بریک سفر کر رہا ہوں یہ پوری دنیا میں بغیر ہینڈل ہے. میں جو بغیر ہینڈل بغیر بریک سفر کر رہا ہوں یہ پوری دنیا میں انوکھا اور منفرد ریکارڈ ہے. اس سے بیشتر میں 1997 میں بھی بغیر ہینڈل بغیر بریک 3282 کلومیٹر سفر طے کر چکا ہوں. اب میں وہی 3282 کلومیٹر جو میرا اپنا ریکارڈ ہے انشاءاللہ اس کو توڑوں گا اور ورلڈ ریکارڈ واپس اپنے نام کروں گا انشاءاللہ. اچھا، اس کا مین مقصد کیا ہے؟ کیا میسج دینا چاہتے ہیں آپ بغیر بریک کے اور بغیر ہینڈل کے سائیکل چلانا؟ میسج کیا ہے آپ کا؟ میں نے پہلے بتا دیا کہ امن یکجہتی کے سلسلے میں میں نکلا ہوں بلوچستان کے عوام کی جانب سے، پورے پاکستان کے وابڈا کارکنوں کی جانب سے اور بلوچستان کے وابڈا کے یونین کے کارکنوں کی جانب سے میں امن یکجہتی کا پیغام لایا ہوں. اور میرا اس مشن کا مقصد جو میں آ رہا ہوں نجکاری کے خلاف ہے، وابڈا میں نجکاری کے خلاف، اور کمپنیاں تحلیل کرو، وابڈا کو ایک کرو اور کے الیکٹرک کو وابڈا میں ضم کرو. یہ جو نیا جو پالیسی بنا ہوا ہے 55 سال کی عمر میں ملازمین کو ریٹائر کرنا، ہم اس کی شدید مخالفت کرتے ہیں اور مذمت کرتے ہیں. انشاءاللہ ان کو ہم اس طریقے سے ہونے نہیں دیں گے. جو مزدور بتائیں کہ وابڈا یونین کے چیئرمین بخت محمد بھی آپ کے ساتھ ہے. وابڈا اہلکار جو ہے وہ مرتے ہیں، ان کو حادثات پیش آتے ہیں، پھر ان کی دہلیز پہ وہ سہولیات حکومتی وقت کی طرف سے بھی مہیا نہیں ہے، اور یہ جو فیلڈ پہ جو وابڈا اہلکار ہے ان کو کسی طرح بھی ان کے پھر فیملی کو سپورٹ نہیں کیا جاتا. تو کیا اس احتجاج میں یہ بھی شامل ہے؟ ہم یہی کہتے ہیں کہ کمپنیاں تحلیل کرو، وابڈا کو ایک کرو. جب کمپنیاں زیادہ ہوتے ہیں تو اخراجات زیادہ ہوتے ہیں. یہی اخراجات یہی مزدور جو
लाइनमैन हैं हमारे जो साल के 100-150 हमारे लाइनमैन शहीद होते हैं और कोरोना वायरस की वजह से 6-7 बंदे हम लोगों के शहीद हो चुके हैं। हमारे जो यूनियन के आइडो यूनियन के चार्टर ऑफ डिमांड में ये सब कुछ है। अच्छा, ये इसमें आपकी महारत थी कि बग़ैर हैंडल बग़ैर ब्रेक के साइकिल चलाना, रास्ते पे हादसा भी है, ऊंचाई पर भी है, तो किस तरह काबू किया इस साइकिल को आपने? जी बिल्कुल, चढ़ाइयों पर मेरे लिए दुश्वारी नहीं है, पैदल भी आ सकता हूँ। उतराई पर सबसे ज़्यादा दुश्वारी है, इसी वजह से मैं इसके लिए ट्रेनिंग किया हूँ। बलूचिस्तान खुद पहाड़ी इलाका है, वहाँ पर मैंने इसके लिए ट्रेनिंग ज़्यादा किया हूँ। आप ये समझते हैं कि आपके इस एहतिजाज से या आपकी इस यकजहती से हुकूमत पे कोई असर पड़ेगा? इंशाअल्लाह। कल हम लोगों का पेशावर में तमाम ट्रेड यूनियंस का मुश्तरका एक जलसा था, जहाँ से मुझे वहाँ पर हज़ारों की तादाद में रवाना हुए। ये जो प्रोसेस है, ये जो जद्दोजहद है, ये जारी रहेगा इंशाअल्लाह। अच्छा, बख मोहम्मद से भी बात करते हैं, चेयरमैन है। बख मोहम्मद साहब, आप भी उर्दू में बात पश्तो में करेंगे? हाँ, तो पख्तो की रात हुआ है कि दा दुमरा लुई एहतिजाज और यकजहती दौलत बनो मुनवर कलवली की एहतिजाज और यकजहती खुद दिन हमने सिद्धा दे एहतिजाज दे दस्ता सुदा मलगिर और रसीदल दी इस्तकबाल हम तो सो है दस्ता सुदा दोनों स्ट्रगल बस से वनी बिल्कुल जी। लावल खजो सुएल बाचस्ता सुब इंतहाई मशकूर यमा چې تاسو موږ له ټایم راکو। دا زموږ د عنایت الله صاحب دی د کوټي بلوچستان نه تولا خان را روان شوی دی او د پېښور مختلفو سرکلو ته او ډویژنو ته دی ځي او د ده چې کوم میشن دی لکه دی دا وایي چې یاره زه مطلب دا دی چې دی په حکومت چې کوم نوې پالیسي راکړې ده مزدور کش پالیسي چې په 55 سال باندې به یو سړی ریټایر کېږي، پنشن به ختمیږي او د هغې سره سره که دا تاسو وګورئ چې د دوی یو بل سوچ دی چې یاره دا واپډه پرایویټ کوي، نو په دغې سلسله کې دی د خپل یو سوچ دا دی چې زه په دې کې لږ اویرنس په دې خلکو کې پیدا کړم او په مختلفو سرکلو ته دې روان دی. موږ د ده د دې دغه ډېر اپریشیټ کوو چې لکه دی دونه محنت کوي او د دې تاسو وګورئ چې سهیل باچا چې د ده نه هینډل شته نه یې بریک شته، نو په دې سلسله کې ماته د پېښور نه خپلو ملګرو ټلیفون وکړو او موږ د ده د حوصله افزایۍ لپاره زموږ د بریکوټ سب ډویژن ملګرو د ده د حوصله افزایۍ لپاره او تاسو موږ راوغوښتی چې ده ته لږه هغه اپریشیټ شي او ده ته یو حوصله میلاو شي. صاحب دا راته ووایه چې په تېره ورځ د سوات ناکاره سیلاب کې ستاسو د واپډا اهلکار د دریای سوات د پاسه ولاړو، هغوی بجلي به حالوله د پبلک دپاره چې حادثات پکې مراله، دنیا پکې مړه هم شو، لاسونه یې هم کټ شو، خو هغوی ته اوس هم د حکومت د طرفه هېڅ قسمه سهولیات د هغوی په حملې تحصیل نه دي. آیا د واپډا سره دونه لوی ظلم او په دونه خطرو کې دوی کار کول او بیا د نچکارۍ دا مسله چې دا په دوی باندې یو بل تندر راغورځېدو والا دی، نو دا به څنګه قابو کوي؟ دپاره به د کم حده پورې کوي؟ دا خو ډېره ښکلی سوال تاسو وکړو سهیل باچا. زمونږ که تو په واپډه کې او په دې پیسکو کې وګورئ تقریبا 70-75% زمونږ سره سټاف نشته، د سټاف کمی دی او د هغې وجه دا ده چې کله د سټاف کمی نو په هغې کې لکه زمونږ لینمینان که تاسو وګورئ د هغې د شهیدان کېږي، مطلب دا دی چې مختلف مسالې مونږ ته راځي او د هغې سره سره لکه د صارفینو په کم پالټونه یا کم دغه چې راځي نو په هغې کې رکاوټ راځي. نو زمونږ خو لاول د حکومت ته دا خواست دی چې دا کم شارټیج دی زمونږ سره په سټاف دا دې موږ له پوره کړي او د دې سره سره دې موږ له د دې سره سره مراعات راکړي چې کله زموږ سره د سټاف کمی پوره شو نو انشاءالله چې زه دا نه وایم چې مطلب دی نن که تاسو په دې سب ډویژن کې دا ګڼه وګورئ دا زموږ سره د میټریډر کمی دی، زموږ سره د لینمینانو کمی دی، نو دا مسلې به دا سټاف سره پوره شي او نور زموږ د حکومت ته دا مطالبې دي چې یاره زموږ د دې مزدورانو سره چې دا کم ظلمونه شروع دي د مهرباني وکړي زموږ په دې حال دې رحم وکړي، زموږ هم واړه واړه بچي دي د دې مزدورانو دپاره دې څه داسې څه د خیر کارونه وکړي چې دا پې وشي. درنګ جهان مننه. دا تاسو ګورئ جي ګران قدرمن کتونکو د سایکل تاسو ته وپېره بیا ښیم طاوله صاحب ته هم چې دی دا بورډ لږ را مخامخ کړي دا سایکل چې دی بغیر هینډل نه بغیر بریک نه چې دی دا سی بی ای چې کوم د دوی یونین دی دا واپډا
هایډرو یونین د دې کې په زرګاو چې دی په دې کې اهلکار دي او هغه د نچکارۍ چې کومه خبره د حکومت د طرف روانه ده نو هغه دوی رد کوي په کم چې په فیلډ باندې کار کوي کم چې حادثات راځي د هغوی دپاره د خصوصي پیک